علي زامن راضي سوري تك السلام عليكم داجي السلام عليكم السلام عليكم كين زامن وكين زما وتكوي خا داجي گرمي ډيره زيات ده يار ډيره زيات گرمي ده ګوډونم را رور سي درا پس ټوله ولي زيام کول غواړي ولي ټوله خپي بڑا داجی زمونږ گنی ډیر زیات بیکار روان دي زړ زړ کیږي دا غورنزیب دی گنو ته وګوره تسه تور چپا وای نو وری گنو اګه زمونږ مخکې کړل یو مونږ رستو کړل زمونږ دا بم خوشی خوشی دا سو بخړې ول ورکو او لګي خوري ول ورکو جو ټیک بشي گنه داجی لګي خوري ول اغستغ واړی داجی آ بشي اغه ول خوري وړ ایران ډیر ور کړې دي او زم ما خو په حال دوم روس نه کیږي ز پیسو باندې سر راوړم نو ان شاء الله لا ټیک کی چاته بوله چانه قرض را واخلم مړه یو خدا ټلیفون بند کا کنه ټلیفون بند کا کور نه رنګ کور نه وته بی بی ته درځو اے دغه بو لا د دالک وره ټک کار نه کوي دا ورانځي به روړ ته وګوره هغه غنی به حقیقي نه هغه سپ ته وګوره سی کو نه د کار کار کو دین دی بل یو کار بل دی هغه چې دی هغه د مشرانو خبر مندې خو خر د مون خبره منی خود دی د داجی خدمت کې جو پدې می خوښ تل ایبا د مون ایبا ایبا مون سره د کار نه کوي خو د داجی خدمت کې دی پیسو غم وکړي پیسو اوره غو کار به کم کنه ټلیفون نه کاله کا ټلیفون نه کا سعودي کې مېغه ملګری دی عادل ها عادل ته ټلیفون کوم نن خړ والا هم چې مونږ لګي خاورې له سره لګي پیسې راولېګا هم چې بیا چې کله ته غني خرڅ کو بیا بوله ها وا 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 دا یی دا خبره ګل ټری نمبر یې پډایل کی پرو دي دا غار ټیم والا ما سره کې پیسې نشته زه بیا به وتی بیا وته ګوزا ها ابر اولی کی زادا کی ماشا الله دې کامیاب کچ تاسو رو دومره تاسو رو دومره یې خپل پټو د خپل پسل غم دی ګوري بچانو تاقه چې په اتفاق باندې اوسي په اتفاق کې برکتی کله چې تاسو په اتفاق باندې اوسي دا خلک بس تاسو صفاتونه کوي په صفاتونه ودا خلک تاسو نه مړیږي یو خبره یاد وساتئ د مرګ او ژوند هیڅ پته نه لګي کزیم او کنیم تاسو به اتفاق نه کوي بالکل په اتفاق باندې یو موټه اوسې گئی د خیره سره خو هم دا ان شاء الله بس هغه چې وسکور ته لاړ شو هر مده لګا رام بو دجی دا پاسه راځه دجی پاسه وا دجی پاسه وا مسلمان الگ لال شال لال دشتا بدل आवाज در کی کنو پکٹ کی پروتی مین نه رڑون دی الگ لال ہوتل تحصیل تا پاس کار چرتا تل لال شال سر بڑ سو بوز الگ تم پاس کنا پاس کنا لم مچ و کنا د خدای ظالم پاس کنا الگ نہ پاسم کنا دی پپختو کی خمتو و انگلش کی اتو ویم سو نو تا بس کی ز بس کو مکه شری مولے داجی خدمت کو ټول مر ما کړه تاسو پټو کی بکار کو او بس تور دے کړه دا داجی خدمت کړه یو یو بالغ تخپوتی خپل دی سرتی خ دوهوی جړخټه دے پوم اتو تا پاساله کا خرابوم دی کنه پاسه کړه الکه پس لومونه مال غره ها قابل وی خو مشر ته مشر نه ها نه غی غډیر ما غره نو ولې ز صحیح ما ستانه مشر نه ما زما نه مشر قابل مشر دی ته خپل ما وکنه خپل ما وام نه غره خرابوم دی غره الکه ز مشر دا غبل اس کی دا چاغه ولار بشم ز الکه تو خور پس لو توم نه پويږي ته سونه شي ته سونه ته سوم راشه چې ته ماته ته سوم راشه ولې کور د امه شرطي د ماره د خرڅه ته کې ځاله کنه زم مړې ځا ما خاموړې ګډاله راشي کنه تاسو 2 منټو ته نه اشاروم 2 منټو ځا اوري تسوم رئیسه دی کی دغه مرمه کی ګډیر برات نه کی کنه زاوزا یو فاین د نظر کولی علي سره پرایشی کنه ته ما دمړې وینه اسمان راشي زارو کی ګمړې یالا زما د پلار د تور خاورو سره وبخې پروردګارا ټول جنتونه ولا ورکی پروردګارا والد سیف عمران واغستو پکور کې مې دورونو دی جنگ او جګړې دی داجی ستاد وات لون آباد په مخه جنگ جګړې کې په خپل مس کې به اتفاقی پیدا شوه یا الله زما درونو اتفاق نصیب کې خدای پاکا زما شریم مال صحیح مشریرا کې خدای پاکا چې دوی مینه محبت نصیب شي اتفاق راشي جنگ جګړې پروردګارا زما درونو ختم کړي یا الله د گاوند کې مې ته شرم لورنه کې داجی الله دې د تور خور سره وبخه امين ایو میر حاتم ایو کامران څنګه زه ودر پسې کوړ ته اتلم خدای پاک دلته پلاس راکړي ولې خیر خو ولې پسې کوړ ته راکړي
زمونږه هغه یو لاکھ روپیه به تا ته ماشه هغه راکړي. او بالکل بالکل ستا خو یو لاکھ روپیه به مونږه دي، ستاسو خو ما سره احسان دی، زه خو ستاسو احسان چېرته هم نشم کړی، په یو لاکھ روپیه باندې سکې لکه زمونږ قرض دی یاره، ته نیټه مې وده سره رای که ستاسو نور څه کار دی یاره. کسې پالتو به لګي چې زه دلته یو مشوره درکړم، خوښه دې نه ده؟ راکه مشوره راکه کنه. تا چېرته اکټای فکس باره کې اورېدلی دي؟ اکټای فکس دا لاسه شی دی. اکټای فکس یو ریلایبل ګلوبل ټریډنګ پلیټ فارم دی، کم چې سو نه زیات ملکونو کې خلکو ته پری ټریډنګ ترقی ښایي. او اوکټای پیکس ټریډنګ ایپ په ذریعہ باندې ته په اسانۍ سره پیسې ډیپوزټ او ویډرا کولی شي. دا یو په اسانۍ سره استعمال کوونکي ایپ دی. دا خو ټیک ده، په دې کې به ډیر زیات ټایم نه لګي. هیڅ کله اوم نه، اوس په ویکند باندې د دنیا 30 معلوم ډیجیټل ایسټس په هفته او اتوار باندې ټریډ کوي. او دا هر څوک استعمالولی شي؟ بالکل. اوکټای پیکس کې د مارکیټ معلومات په اردو کې موجود دي. په دې وجه خو اوکټای پیکس ته د 2022 بیسټ موبایل ټریډنګ پلیټ فارم ایوارډ ملو شوی. اوس په دې سات ډیسکریپشن کې ورکړل شوی لینک نه ایپ انسټال کا، ټریډنګ اکاونټ جوړ کا او په سٹارټ کې 100% بونس ترلاسه کا. د ډیمو اکاونټ نه ریئل اکاونټ هر ټایم سوئچ کولای شي. دا خو ټیک ده، اوکټای پیکس په زمای فون کې انسټال شي؟ ها بالکل، اوکټای پیکس ایپ په آی فون او انډراید دواړو کې انسټال کیږي. کمرانا اے کمرانا الکنه زمو بخار لکنه ولی دا پتا څه چل شي کمرانا تا غو مړه دارا دا بول کوره پوهه کا کوره ښا ولی آشي به څه گزارو نه تم به په طریقې مېل شو بخار لا سلا شوی والا مو بخار لا لاشه نو تاسو جګړه ولی کوي یاره؟ دا الله بندیانو داجی شي ژوند دیو جګړه جنگ جګړه نیوی نبرتون نو خو الله دا یو بخي شي داجی تلی جو تاسو جنگ جګړه کوي هرون می ولی میرا ل پپ گاوند کی می دستر گو لگا ور نو باسه تو ولو مر دی داجی چ کم دی دخل کو خدمت کڑے خلق دا خدمت کڑے خلق کی قدر عزت کڑے دا اللہ بندیانو تاسو پا اخری وخت کی پ قبر کو دا غنم خراب ہے مڑا ز سکو مو دا تاسو کوي دا بخریم پ گولے ولا دا بخری بم ز کوما تانہ تحصیل بم دل کوما شری بم دل کوم خو مہربانی او کی جنگ جگڑے ما کوي پ بخرم تو داجی مشری دال اگر دی برا شما دا مشر مشر خیر دی زو نو ستارو نه دینو زما پسینه دی ستانه خو مشر دی کنه خیر دی کنه ته خپل سبق هم وایا کارونه به مونږ خو کم از کم جګړه مکوې برای مهرباني وکړه جګړه باندې کې بالکل بجګړه نه کې کته جګړه کې بیا بدن خپایم ګور ډیر چا بس ټیک ته هغه پوهه کې ما د خپل نه راش هغه ما غجرالو غریب د بخار نستړي را روان دي دادي هغه ته وګوره ټول ګډ ورډ دې ښا پس خاري نو کزنه ما غو بخارو کو راځه رور مې راځاله زه وته پرې نه رور دې کنه یار زه وته پرې وعليكم السلام وعليكم راځه برو خېجا برو خېجا برو خېجا لا ها الکه داس لانجه مکوې ګورا د الله بندیانو تاسو خو رونه مو کورونه یو داجیرانه لاړو ګوره زمونږ چې کومه سهارا واغرانه لاړه اوس مونږ رونه یو داجی هر سری جو مونږ ته پاتې دي په مینه محبت باندې وخت یې روي ګوره د الله بندیانو په گاونډ کې برابر څه خلک خاندي پلاری ژوند دیو وی بچ پلاری ژوند دیو مینه محبت یو چې پلاری لاړو جو زیو بل سره دښمنه تاسو چې جنگ جګړه کوي تاسو په گاونډ کې خلک ویني نو ما ته به دا خلک به غوړ نه کوي یاره چستا کا شران تنه استا کا شران جګړې کوي لالا پدی کیسو وو ته مې وو بخار لزو یکدم را پاس گریوان نیو نه نه غلطه دې کړې زه ته سیمه بل خبره دادا ما وو بخار ټول پټیرانه پر دې وو خیر دې ما دې صرف आवाज کو دا غزینا صرف आवाज لنی سي خیر دې خیر دې هغه سبق وای کنه ګور چې دې مونږه تعلیم وکړي خیر دې بغټ افسر شي مونږ خو چې څنګه وو وخت متیر کو که خو که خراب او که سړه وک تو دا خدا خبره کې غټ افسر شي دا خیر لالا تعلیم دا دورانزی واسه پرورم کوي دوه سو چې دا جنگ جګړه وکړ خپل تعلیم هم کوي ځمیدار هم او کنه بچي هغه ګور هغه مشرور هم خلک کوي ته ما د خپل راځي ما ته ولي سويلي ما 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 سوي دا خو به درا پاسه ولا انا خپل ونی سم ته دا خپل ونی سم الګه غلی شي کنه زنا سم دا خپل دا زنا سم دا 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 قشه دی دا قشه دی خدای پاک د اس په زنا سم او تاسو زما شر نه سم او تاسو یو بل سره خو دا کړه خزه غته شیطانی کوي بیا په ما نه غنی غرازي له ونی سم زنا سم دا په ګورې نه سي ولې مو ته نه شیطانی ته ګورونه لړل ته پرنم لالا ګورې د خزه باره کې باس کو پزول مېلې سم کاو بس ما نه مرګ وادو کو تاسو وادو نه کړی مالم وادو کو اله کا زکن زکن دل وادو کا دل لالي له وادو کا وادو ولا کو تاسو ساتو به ودره ختم ساتو دل کا ولا سال خو جبه ما غلی چیرا سال خو جبه شي کنه غلی چیرا زنا سم مشر ناسي او تاسو یو بل سره چې کم دی خپل وخه نو ډیک ته لاله ته زمون مشر زمون غپلار بځای خو ته د خپل کاریږي خزه ولا غوونه ډکی به راشي مونږ د زور خي ورا د خزو خبره نه دا د ودونو خبره نه کامرانه د ځان نه جاخله م جوړوا تو خو تعلیم اپته سړی د الله بند ته تعلیم خپل برابر کا خوده بده غټ افسر کی به بدر پغټ خاندان کې وادو کما
چې تعلیم خو پورا کنه چې څنګه وکړ شي زمو ټول امیدونه تا دي زمو ټول سترګې تا دي په خاندان کې تا سترګې دي چې کامران بغټ افسر کیږي ته تا ول سره ورکولې مړه دې مېلولې سره ورکولې لاله باندې ورکړې وې کنه ولیا باندې مال را کړې څه چلو شو بیا راشه لاله تر دې مې ختم نه لاک روپې راغې چې چپکې چورې ته پوری غاګ نه دی کړې تا په لاک روپو څه کول کامران نو لاله زما په کار وې تا سره دې په کار وې زه چاګر لا تلوم اینه ته ماته ورته وته سمو الګ الګ اوساله کوي کنه وتا چې بوسخه الګ ته خپل باندې کوي بشل زره چې د خزله جوړه واسته نو ما سوې سه جوړه ما خزله بشل زره نه داغستی اوه لا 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 خزله مې وراوله وبکه اسمان نن ولم خزو کې ماته باندې کده خزې باس نه کوي الګ ته تاسو د خپل باندې کوي پنې څه خبره خزره ولې په مزه نه کوم په مزه لا لا جوړه ته وره ما لا خپل شپې لا ونه کوم ازه زبر الله خپل وعده کوم ما خپل شپې سو خبر يم کوي کله که خلک را پسې خنده خوده قران ته ګورې چل بری دی خاندنه کوم ما د خپل شپې لا ګنه کوم دا واوره چته بعد ما شو واوره زلاله ما ته خو غلی شکان یار اخو ما شوم دې نه پويږي ته خو غلی شکان ته خو غر سنډا یار قسم دې اساس تر بنولې شي ما د خپل شپې لا کا بس قسم دې لا لا لیک را باندې وای یار ایسب هم د تبې له وای نه مې ګورې دا کوم غلی په دې لا ول نه ما د خپل شپې لا کنه کوم د سره شریک وای پروردگار تاسو د پاره زو سوچ کوم او دا تاسو کې لګي شپوره مې تاسو د پاره یو کړي د پزان باندې حساب یې لکه ما لا خپل اشاره کاله کوم څه کړی دا سر دا ته پوری څه کړی مونږ قسم یې کړی کول نه کار کې دا دې ما لا خپل اشاره ټول پیسې دې پزانی مول وځو وري تا مونږ له روپۍ راوړې خیر دې تعلیم نه دی لزولې تعلیم بو کې د خیر هغه افسر بشي مونږ له دې کوټ راوړې ما دا هغه افسر یې ملازه تر اسولې مړه انا کنه کوم څه لا لا قسم دې اسړې ما وښ نه کوم تزا تزا ما لا تاکسی مونږه بس نه ما لا خپل اشاره زه ارزه زه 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 شابه پاسا زه نمی ختم دل اخ روپے براو خدا کو چوج نمی مالا بده سات لالا تک سیم کما نکم شریک وان ما د خپل حساب یلا کشا بچی نو مر ال قرض نو مر ال کنا دا خود روزگار د زمیداری د حساب کتاب پیسې دی ول لالا لنج ګور یلا لالا نکم یو منټ هم شریک وان ما د خپل حساب د سات بیا لو نکم تاسو سره شریک وان بس زت لاړ څه ته بار ملګرو ل چکر ل لاړ څه زت لاړ څه شابه چکر ل خو مو جراز ما د خپل حساب یلا کړی او پرنټ ته برا کې شاته شاته نه نو زما حساب مواله ما که شرور یار زبد ل خپل حساب در کم کنه یارا اځوارې سیبو دا ځینې پرنټ ځای ته ما ته کچ کو دا نور خپل کار اصول نه مونږ درې درې ځکما ها زکه سیوار आले لکشان به یو بس چیر چپاړ نه کوو دا ولا سیوار ولا خوشاته ولا راول سیدا کا ظالم په خوده ځان باندې وګوره خرابې مازه بهاله خرابې ځاله کدي ځنه ګوره اثر دلوله ما تا په ما ته مونږه راوړل بوټ نم ته باندې وته څه کول شي و صبر وکړه ځاور چې څه کې کوم صبر وکړه ما پورې یو منټ ته کچ به شو کوتا ته سوګه وګیزا لګیای ما نور څه وکم ته په لګیای صبر وکړه صبر صبر وکړه جو خراش دس دات پرشواري دات سستر کې پټه مړ سترګې په بډو کړې دي زما د کښه ته دما په بټی کې لګې نه پونه کې د خدای تعالی بندا د زر نیمرو په دپاره ته زما په جیدات کې لګې ما ته څه پتا و مړ سترګې مو پټو زما کو ته پوسو کې مشرم کړه ورخ شمه نه پیته وره ورخ شیار او ته دومره سړې شو چې ته زما په موجودګۍ کې ته نه پونه دلته کې بیغیرت انسان بیغیرت زما شرم زما په مشره کې دا چې ګم دې پټواري راوست دي او ته نه خیره چیرې ته په بټی کې نو زما تقسیم نه کوم چې تاسو راته نه کوي شل بیرو کو زما اجازه په کوم اس کوم واخل کنه یو شل بیرې سواله زما له سم واخل دا غي سم واخل خدا به غیر ته په دې کوم سم نه کوم بچا دل ته واخل شي کوم سړی بچو یا الله شکر دې شه دا خوب لالا تا
دالا دالا ولی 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 تاسو ته کې ولی ته ځوې تا ته چا څه وي ته هم لاس په کمره کې چا وایې چې کس خایې چا وایې دا چا وایې ملاس وو دوه دا نه وایې زه دکان نه ملاس مګه نه سم نه لمه تا ځوان را سره ولی مونږ خو د سره زه مونږ خورورې ولی مونږ څه تل کړي زمونږ مکه د چا ځمکه وشته دي کنه و مې نه ما تا ځوان بس مګه باندې وشته پرور دیګار اله کدا خوب مړه ګور زه د چې دا بار بار ته وېم کنه چې دا ځمکه د ځمکه دا قصه ختمه کا کله وې مال ځمکه راکا کله وې مال تقسیم وکا او کو داو کا ګور خوږی خوږی رول ولې د زموکو خرابې کړی دي د زموکو لانجی چې کم دی خاندان چې کم دی یو بل سره اخته کړی دي زموک چې سونه مینوال دي سمره پښتانه رونه دي کشران دي مشران دي یو ارس کول غواړم بې پزمو کو باندې لانجی مکوي پزمو کو دښمنه مکوي پزمو کو باندې یو بل سره رښتې مو پرې دي خپل خویاند الله خپل لوريانو لیسی ورکه ازمه کې پزمو کې پادشي زمون په دې لانجو کې ډېر قیمتي قیمتي جانونه لاړه ډېر خولي خولي ځوانان زمون نه لاړه نو دا یو پیغام ټول پښتنو لپاره چې زمکه چې کم دی لانجی بالکل مکوي د زمکو یو بل سره مینا اتفاق او اتحاد کوي والسلام